عقيده خپل صفا ساتي بندگي به صرف د الله کوي درګونه دربارونه تاويزونه باباګان پیران کاني ګټي وني دا ګوره ټول هغه کارونه دي چې دا د اسلامي عقیدې خلاف دي. ته به خپله عقیده صرف او صرف په هغه یو رب باندې ساتي چې هغه څوک دی. الله لا اله الا هو الحي القيوم، هغه ذات چې نشتي د هغه نه علاوه د عبادت حقدار بل څوک. د الله وي الحي القيوم، همیشه ژوندی دی، همیشه ژوندی دی، او د دې ټولې دنیا او مخلوقاتو نظام د هغه په لاس کې دی. لا تأخذه سنة ولا نوم، بغرب بني خوب رازي نغست لكي نتسيري تسخبل عقيدة بغرب بني مضبوط ساتي اغا تخبل حاجتون بيانوي يو سالي دا خورو ديري تولا نو دا خورو ديري بتالا صدر جيلك وينا نجي دي خورو دا ديري لان دي دير لوي سالي پروت تي سيد لوی سړی پروت دی، ښه سړی پروت دی، خو د دې ښه سړي خپله معامله د الله سره او زما خپله معامله د الله سره. بله دا ښه سړی پروت دی، صحیح ده، منم چې دا ښه سړی دی، نو ته خو ده ته وایې ماله دا شی راکوه ماله دا راکوه والله ته دا ووایه والله ته دا ووایه، دا څنګه ولې الله ستا ډایریک نه اوري؟ څه هغه رب چې همیشه ژوندی دی او هر څه لیدونکی دی او هر څه اورېدونکی دی، هغه ستا څه نه اوري چې ته ده ته ولاړې؟ نو صرف په دې کار نه کیږي چې زه چې د الله بندگی کوم او پیغمبر سره مې محبت دی. د الله بندگی مطلب دا دی چې صرف او صرف په د الله بندگی کې، د الله سره په بندگی کې څوک نه شریک کې. ستا سجده، ستا نظراني، ستا منختي، ستا دعاګاني، ستا عبادتونه، د ټول به خالص د یو الله دپاره وي. هله به د ټیټ مؤمن جوړیږي او هله به کامیابیږي په دنیا کې او په آخرت کې. زمان بدي ملكي أمن وأمان نشتي أو غربة دي، أمن وأمان نشتي أو غربة دي، ده دوغتي مسلي دي زمان ملكون. كاغت باكستان وي كاغ أفغانستان وي، فقالت ده دو مسلي دي غتي مسلي دي، يو أمن مسلا ده أمن كمي دي أو دوي ما غربة دير دي. ده غي سو وجه ده وجه ده زبان كما أغا وجه ده ده چې هلته د الله بندگی خالص نه کیږي. هلته د بابا برخه ده الله سره، هلته د پیرون برخه ده، هلته د قبر والم برخه ده، هلته دربار هم دی، هلته درګه هم ده، هلته تعویز هم دی، هلته کوډ هم دی، هلته منتر هم دی، هلته غلطې عقیدې دي. د سترګې رپېدو سره هم عقیده جوړه شوې ده، وایي چې ښه سترګې دې رپېږي نو ښه کار کېدو والا دی، چې بد ګسه سترګې دې رپېږي بد کار کېدو والا دی، او که سپي وغپل نو سچل کېدو والا دی، که کارغه آواز واوري سچل کېدو والا دی. داسې عقیدې دي. دا کومه عقیده ده چې تا تړلې ده د کارغه او د سپي سره؟ بله عقیده ساتي په الله باندې مضبوطه. الله په قرآن کې دا طریقه بیان کړې ده، وایي که څوک امن واړي نو دی به څه کوي. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، اغا خلق چی پا اللہ بند ایمان روڑی او توحید عقیده مضبوطی او پا دی عقیده کی شرک نی، اولئیک لهم الامن وهم مهتدون، دی خلقو دا پار با امنی پا دنیا کی و پا آخرت کی. دیگه وجه چیز اون پا ملکونو کی او زمان پا معاشرو کی دا امن کمی دی، منگ دا توحید عقیده سی ندا پیجند دلی اونم بزن که سی راوستی او دا غی سره سره دا پیغمبر تابیداری خم از موت تابیداری با کوی او دا چا دا ملامتیان با یری گئی نا چی خلق بسوی والا که دا خلق دی پریدی دا خلق با دی لیوانه کی بیو کی دیم نپریدی او سا که دا خبر مشهور خبر یاد ساتی وی که سوک طول مخلوق رازی کول واری دا کمق اللی با دیماغو که دش شایده کی دین چی طول مخلوق دی تان رازیش و تا محنت تا که وچی سوک رازی کی اللہ رازی که دی غم روالا چا اللہ برازی که نارازه بای دا پری دا خلق برازی و که نبای رازی دا خلق دا کامل پروستا بکار نرازی بای دا نشتی پلار دی بکار نرازی دا رور دی بکار نرازی دا بچی دی بکار نرازی تا دا تلمنده دا ملک و دا قام و دا طول هر سغم را نست دی چی دا طول رازی که با دا نرازی کی گی تا دا طول او که رازی چیم سو فایده دا نیشی در کول اللہ دا قیامت مبارکی وی یوم یفر المرء من اخیه
وأمه وأبي وصاحبتي وبني. ده قيامت ورزق آغا ورزده تي وسرى بتختي ده قبل خزينة ده قبل زوينة ده قبل رورنا ده قبل مور وبلار أكم تي نجدي خلق تاتا دي أبا تانا تختي تبدا وين تختي سوك تي لسه فايدني شي در كوي من شي ده خلق تالا باخرت كي فايدني شي در كوي تب دنیا كي ده دوی ده پارا ولی ده پیغمبر طريقة پريدي تولي ده دوی ده پارا چي ده صحيح اسلام او توحيد او سنت پريدي نسو وجي شوي دوا يوا ما بيان کرده پیغمبر تابداري او دوهم ده پیغمبر سره محبت او دريم دير موزونه کول کم سره چه دير موزونه کی کنه الله بدل جنت ورکی و پا جنت که بده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گاونده توب ورکی پا دی دلیل سره دلیل پیدای توسط ما لکسات مخی و حدیث بیان کو چه بایی که قصه ده ربیعه ابن کعب الاسلامی رضی اللہ عنو چه اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم توی یا رسول اللہ زده اقوارم چه تاسره پا جنت کسی شما گاونده شما وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی چه فاعدنی علی نفسک بکثرت السجود بے سیدہ وی ربیعہ کہتا پا جنت کی ما سرم ملگرے کے دل گواڑی نبی دیر منزونہ کوا دیری سجدے لگو اللہ تا اللہ بتر پیغمبر سر یوزے کی گی پا جنت کی گرانو قدر منو دمانزے احتمام کوئی دیر زیاد ذکر چی لکم عقیدہ چی ما بین کر توحید و سنت دین اباد بے دویما او اہم رکن دے اسلام اگا منزدے او دمون چی سوک نکی کنا دمون چی سوک نکی عمر بن الخطاب رضی اللہ عنوی لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاة سوک چی موز نکی پا اسلام کی دا سر سبر خانشتی دا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنوی فتوانا او دا دین مخ کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیثونا وی العهد الذي بیننا و بینهم الصلاة فمن ترکها فقد کفر زمنګ او د کافرانو په منځ کې فرق او دیوال غدادې مونږ کول چا چې مونږ پرې خود د سړم کافر شو دومره ګټه مسله ده وړه مسله نه ګوري تاسو دا پدشتي چې کوم سړی همیشه مونږونه نه کوي دی مړ شو نو علما او د دې باندې کې صفه تو ور کړی ده اس معمولی خبره نه ده ګوري کوم سړی چې همیشه مونږ پرې دی او نه کوي دا د طریقه ده او دی مړ شو نو په دې باندې به جنازه نه کوي دی بل ام بینه دی به کفن کینه دے با دا مسلمانانو پا مقبرہ کی نخخے او دا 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 پارا با دا بخانی دعاگانی نوانے اسے معمولی خبر ہے دا تا موزنے کے دا والا خبر ہے دا منزونو احتمام کوئی او دا ما چی کموئی چی دیر منزونو کول تارا سی دا گا مرتبی تا چی پیغمبر سر گاونڈی شی مطلب داری چی دی فرزو نالاو نفلی منزونو بڑیر کے فرز خوبا کے فرز خو لازم دی مطلب داری چی سڑے فرز منز کئی او دا غیر سر سر نفلی منزونم دیر کئی دا فرض منصر چکم سنت تی دا شان تاجود کئی او دا پریدین پا مخی کئی دا سڑے با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر جنت کی گاوردی دا ما تا سطور تا دا نسیت تی چی دا منزی احتمام کوئی اللہ با دا طولی مسئلی اسلام کی خدا ما کوئی چی سحر پا پینزه بجی بانگ وی او تا پسی پسدور بجی گاڑی رازی او ٹیکدار رازی او کار لزی او اغمونس بریدی زکر چی دا پینزو بجی دی او کل بازدی سی کئی چی کل دا مونس دی دوٹی دا دی ٹیم نمخ کی نو بیای پریدی که دوٹی که رازیم پریدی که مخ کم رازی پریدی مڑا وی دین نمسم ازاد بیو کرده تا سو توغی نکوی وی دا اللہ دین پوری چر تا دا ٹیکدار او دا کمپانی والا او دا کپیل او دا موسسا او دا مدیر دا او دا پلانی دا والانی دا داری چه تخبکڑی چه دا وقت کار نتلیشی چی کل تا تووی چی و بجی بزار را رسی او دا سخت بکی او گوتا بلگی نو تا کوشش دا که چی پاو کم وو نو رسی تکی چی دا با خوشحالشی و چی روزانو گره دا پاو ستمخ کی رسی و چی کل دا اللہ مسئله رایشی نو یا خموز بلکل کین دا سحر دا او یا که کینو دا خزو پشان پا کوتا کی دن و لاری دا خبل کٹ پا خواه کی او بزر زری و سو تونگی ہوئے و بیگاڑی تو بھی جروائش او بیلا سوچت کی و یا اللہ جنت را کی و پا جنت کی دا پیغمبر سرمی گاوڑی کی او دا منظری دا حال لی او تم دی دوم اگٹا او دوم را گٹی خبری تیری ڈڑا لگا ولی دا چیزا با دا پیغمبر سر پا جنت کی گاوڑی کی گم ہوئے دا منظری دا حال لی موزون احتمام کوئی دا جمع سر موز کول دا فرض عین دی لازم دی واجب دی الا جو سر معذوری اگا اوزرون شریعت بین کری دی ومنگا الحمدللہ بخبرو درسونو که